Grano Katunko, assalamu alaikum. Tastan the soy baraki, well walam, Oktoki or Tamung soyawayu, or Purduki or Tahargoshui, English kedita rabbitry. Layo ha mushtabas an hour day. Bear ha mushtabas an hour day. Depas back a gar jolly or bariki usi. دے حمل چکم دے دا دیر شروع دی دیوی میشتے اپا پاکستان کے یو سوئے چکم دا دا شپگو نوالا دا لسو پوری بچی روڑی پایوا میشت کے دے دا بچی وزن یو نیم کلوی دا دقو خان نمکین و ترسکو نی دا یو حلال زنور دے پا دنیا کے یو جوڑا پا برطانیا کے دا سیم لویشی ہوا چراغے لمبائی چار پٹ وا او وزن 22 کلو تر رسیدلو هغه په یو کال کې 203 او 2000 گازره خوړلې وی دا یو جوړوا او هغه په دنیا کې گینګ بک اپ ورلد ریکارډ چکم دی جوړ کړی سوېکا پغړې د لستر کو خوب کئ دا په دې کې د لستر کې نه پټی د شپې په تیار کې د لیدو صلاحیت د ډیر زیات دی په یو غار کې دوه نران بالکل نه اوسیږي او چې کله داسې وشي نو یو نر خامخا وژني یو پاتې کیږي د دې په جامو کې دننه هم ویښته دي په پاکستان کې ځای په ځای اوس د سویکو فارمونه شروع شوي دي او خلک سویکو فارمونو له توجه ورکړې ده ځکه چې د پیداوار ډیر زیات دی دا عام ګیاګانې خوري رنګ پاکستان کې چې کومې سویکې دي دا ټولې عام ګیاګانې خوري شنه خوري څاګونه خوري او په حسانه باندې ساتلې کیږي سویکا یو خاموشته به زناور دی که چا زما دا ویډیو خوښوي نو زما دا ویډیو لایک او سبسکرایب کړئ. والسلام.